السلام عليكم کرانو دوستانو نن بازه تاستا دی کرکٹ په حق لبانی او سو تازه او ډیر مهم خبرونه در کومه سی خاص کر زبا تاستا دی کریم جنت په حق لبانی او خبر در کومه سی ډیر وخت بعد آخر کریم جنت پیدا سوی ده او بل بازه تاستا دی حضرت الله زازی سی او نوی مرکه ور کرده ده سی پا دغه که زازی دغه خبرم کرده سی نړیوال سطح باندې یو بولر نمزن نداره گما بل خبر بازه تاستا دغه سی پی ایل کریبین پریمیر لیگ سی کوم ده دی دغه په حق لبم زه تاستا یو خبر در کومه او دین علاوه بازه تاستا ده هم وایم سه سبا ته په T20 بلاست کې ډېرې زبردست لوبې ترسره کیدونکې دي کوم مرګري په چینل کې نوې راځي ټول نمخ کې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ دراعظم اول زه تاسو ته د حضرت الله زازی په حق به یو خبر در کومه سې حضرت الله زازی خپله نوې مرکه کې دغه خبره کړې ده سې په نړیواله سطحه باندې یو داسې بالر زه نه وینمه سې زه ترېنه وډار سم بلکې فاسټ بالران وایي دما ډېر زیات خوښېږي سې د فاسټ بالرانو خلاف زه لوبه ترسره کړمه پېښول لپاره مې سې کومه لوبه ترسره کړې وله هغې لوبې ډېر زیات خوند راکړه او دې نه مخکې آیلینډ سره مې سې یو سلو شپږ شپېته که څومره رنځونه یې کړي ول هغه رنځونه مې یعنې یو ډېر یادګاري رنځونه دي سې هېڅکله به یې مې هېر نه کړمه دین علاوه زازی دا خبرم کړی ده سی دما غټ ارمان دغه داسې نړیوال جام کپ شروري زه وړ کپ سی کوم ده هغه کې افغانستان ته لوبه ترسره کړمه او همدغسې نړیوال جام کپ وګټو بل دغه خبره هم وکړله سې غواړمه د افغانستان لپاره نه تنها په شروریزو او 50 اوریزو لوبو کې لوبې ترسره کړمه بلکې غواړمه په ټیسټ لوبه کې هم د افغانستان لپاره لوبه وکړمه نو زازی ته خو دې مونږ همدغه نصیحت ده سې ته باید په خپل بیټنګ باندې ډېر زیات کار وکړې دا تنها نه سې یو لوبه کې ښه وځلیږي هغې نه وروسته 15 شپږ لوبو کې ناکامه سې همدغسې که مونږ زازی نه علاوه نجیب زدران راواخلو نجیب زدران په پاکستان سوپر لیګ کې صرف یو لوبه کې 2 اویا رنځونه کړي دي هغې نه علاوه مسلسل ډول باندې 4 لوبو کې 100 په 100 ناکامه سوی ده سې دغه یو ډېر د تشویش خبره ده افغانستان کرکټ بورډ ته پکار ده سې دغه راتلونکي ځوانان سې کوم دي ښه صحیح تیار کړي ځکه دغه لوبغاړي سې کوم دي داسې لوبغاړی افغانستان کې آینده لوبې سې کومې دي آسټرېلیا سره لوبېږي پاکستان سره لوبېږي سریلنکا او ویسټ انډیز غو د مضبوطه ټیمونو سره لوبېږي او دغسې توکلي لوبغاړی افغانستان ملي ټیم کې نه چلیږي دا خبره تاسو یاد ساتئ مونږ ته پکار ده سې داسې لوبغاړی وګورو سې په یو لوبه کې ناکامه کېږي په درې څلور لوبه کې مسلسل ډول باندې ښه ځلیږي نه تنها داسې لوبغاړی سې حضرت الله زازی یا نجیب زدران غوندې لوبغاړی سې شپږ اووه لوبې دوی ترسره کړي او صرف یو لوبه کې ورکې ښه وځلیږي دین علاوه به زه تاسو ته ووایم سې نن په پاکستان سوپر لیګ کې دغه کراچی کینګز په نوم باندې سې کوم ټیم ده دوی کوېټا ګلیډیټر سره لوبه ترسره کړه سې په دغه لوبه کې نور احمد زبردسته بولنګ ورته منځ کې ترسره کړه نور احمد څلور اورو کې صرف 29 رنز ورکړي کوم لوبغاړی نه ده اوټ کړی خو کوېټا بیټسمینان ډېر زیات تاثیر لاندې راکړل او دغسې کراچی کینګز دغه لوبه وګټله او مخکې راوند ته کوالیفای وکړه رشید خان بد قسمته ټیم لاهور کلندر سې کوم ده هغوی په رن ریټ باندې یعنې رن ریټ یې خراب و د هغه په وجه باندې پاکستان سوپر لیګ نه اوټ شوي دي سبا ته سې د یکشنبې په ورځ پاکستان سوپر لیګ کې کومه لوبه نه ترسره کېږي که خیر دوشنبې نه به دغه سیمې فایدنونه لوبې سې کومې دي هغه به شروع سي او همدغسې رحمان الله ګربز هم مشکله ده سې د ملتان لپاره دوباره لوبه ترسره کړي ځکه ګربز اولنۍ لوبه کې سې کله ناکامه سوه او دغه نن سې کومه لوبه تر سره سره دوی اسلام آباد سره لوبه وکړله په دغه کې صرف درې خارجي لوبغاړو ته چانس ورکړی ده بلکې ګربز بیخي له نظر نه غورځولی ده د دې علاوه به زه تاسو ته د کریبین پریمیر لیګ په هکله باندې مې یو خبر درکړمه ویسټ انډیز لیګ سې کوم د هندوستان ویسټ انډیز سره دغه خبره کړې ده سې تاسو دغه لیګ سې کوم د اګست میاشتې په 28 باندې دوی وایي سې موږ خپل لیګ شروع کړو دوی ورته ویلې سې خپل لیګ هم سې کوم د دغه لږ راشا ته کوي سې هلته موږ آی پي ایل هم بیا ترسره کړو دغه خبره ورسره ویسټ انډیز د منلې دا ورته ویلې سې په دواړو سترګو به مونږ دغه د ویسټ انډیز د ایکس پی ایل سې کوم د هغه به راشاته کړو هغه هلته بیا تاسو آی پی ایل هم وکړئ اصل کې په سی پی ایل سی کوم د کریبین پریمیر لیګ کې یو پریټیزنټ سی کوم د سی کینګز 11 پنجاب ټیم مالک ده او یو شاروخ خان دغه دوه تجارانو والته په کریبین پریمیر لیګ کې مخبل ټیمونه یعنی اخیستلې دي او زیاتره کوچ یې دغه لوبغاړي د ویسټ انډیز لوبغاړي زیاتره په آی پی ایل کې ملو به تر سره کینو دوی وایي سی د کریبین پریمیر لیګ کله کرا شاته کې نو هغه ته به مونږ بیا آی پی ایل تر سره کوو د ویسټ انډیز لوبغاړي سی کوم دی هغه بم یعنی آی پی ایل ته بیا راسي نو که خیر یو سورز کې به د کریبین پریمیر لیګ ویسټ انډیز سی کوم دا هغه به نوی تاریخونه به دوی اعلان کړي
دین علاوه بازه تاسته د افغانستان کریم جنت په حق لبانی او خبر در کمه سنن په کیم که کریم جنت هم افغانستان کابل تراغلی ده و افغانستان کرکت بورد ور بانی اقصونه مخیستلی دی کریم جنت کمنگو گور خیو استعداد لری دی ما په نظر بانی خو په شره وری زلو با و پنزوس او ری زلو با که بهترین لوبغاړی ده گلبودی نایب نسل چند ده خدا عظمت الله و مرزای او کریم جنت سیکوم ده دغه دوه لوبغاړو بانی باید افغانستان کرکت بورد کار وکی او دغه گلبودی نایب ده سمیوله شینواری ده زرده لوبغاړی نور باید دوی سره خدای پامانی وکی دوی نه نور سره نه جوړیږي او په دغه کیم کې به زه تاسو ته وایم چې دوه نور میراثي لوبغاړي پخوا ډېر زیات ناکامه سوي دي هغه هم دغلته راغلي چې یو نوروز منګل ورور احسان جنت ده او بل ناصر جمال نومېږي چې د رئیس احمدزي ورور د دغه دواړه ناکامه پرزې دي چې همیشه یې افغانستان په شرمو باندې شرمولی ده دغه هم کیم ته راوستلی دي دغه کیم خو صحیح ده خو باید دوی ته په ای ټیم یا په ملي ټیم کې خو بیخي باید چانس ورنه کړل شي دین علاوه به زه تاسو ته وایم چې سبا ته یعنې د یکشنبې په ورځې باندې په ټی ټوینټي بلاست کې شپږ لوبې ترسره کیږي او ښه خبر پکې دغه داسې د افغانستان د محمد نبی کیس احمد او همدغسې نوین الحق دغه درې لوبغاړي چې کوم دي د دغې مختلف لوبډلو سره دوی لوبېږي چې دغه لوبې د ټولو لوبغاړو لوبې چې کومې دي ماښام ټایم کې شپږ بجې د افغانستان په وخت باندې شروع کیږي اصل کې دغه لوبې چې کومې دي سبا ته دغه ټولې په یو وخت کې دا شپږ واړه لوبې په یو وخت کې یعنې شپږ بجې د افغانستان په وخت باندې شروع کیږي او دغه کې امکان لري چې یوه یا دوه لوبې لایو نشر شي او دغه بقیه لوبې لایو نه نشر کیږي.